بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اعز السلطان الغادی والمن القادم ذر وجه الكريم ولي الكلمة التامة والدعوات المستجابة حافي من الفوش الجن وأعيون الإنس. اوکے زور بچا بدن کو تو زور کو چڑھ زور تو کھولا نور زور مکو نور زور مکو پورا کمرہ سے پورا نسا تو اس بچے ہندوان کے مسلمان آ گئے کم ہاں تیز ہو گنے کو ہندوانیو سو کا سوانیو تیز ہو گنے کے بچے سالوریو چمرا واخنا ور سارا یو داور تر کرن دے کلو ہا یو کال مو شو چدا سارا ہے سالا ور تر کلیو چارا لے گلیو چارا لے گلیو وے ور تر تے وچ زم آزاد تے چ دوکا کو گام گرو دل تے چ رو باسا چارا لے گلیو چارا لے گلیو چلے را لے گلیو دخ چا سچ ظلم کرے دخ چا سره ظلم کړه دا مړ کو تیز راته وای صحیح وګڼه کو مړ اخلاص ها مړ کو مړ کو مړ صحیح اخلاص شي صحیح زبان صحیح زبان صحیح زبان سو مړ کو وسته زو کنه صحیح مړ کو وسته زب کولا و صحیح کنه کا مو کو دي کنه کا مړ کو وي کله مړ کو تم تم کو بیگای مړ کو ورو چلے مړ نه کو بچو چنگا بچو چنگا بچو تما تو جدا سے بچو وزی پی گئی وزی پی سارا بچو وزی پی سارا بچے گی وہ تو سے پتہ آنا ماتر ہوا سارا وچھ مر کولن بے گام کی چھے کولن چھے کریو ورسا کریو خویو بے گا تو چنگا مر کولن مارینے نہیں والے وہ بوشا کرے وہ چھے پہ کریو ہاں سیلائی باندھو خوش لگا سیلائی کو لوگو کچھ موزن خبری سیو کو بیورتا باندھ کو زمی جو سیار کو مڑی کو بس لرکا چھ مور بلور دخلاش خا مرکا ہوئی چھ دم مرچ توستا پہ چھ فیدہ میں لوشی مجبوریو نو توستا ہندوان مجبوریو توستا مسلمانانو لگلیو توستا دمر دو سونش توستا مسلمانانو خبر مانو مسلمانانو خبر مانو زه چیرته څه وایم ما خبره ومنو ما خبره منو څه خبره به مې ومنو چې زیرته چې دا کس ونیسو تاسو به یې ونیسو نه سوی هغه تعویز چرته دی راویستې دی نو چې راویستې بیا ختم شو جادو بیا چی پات شو بیا د څه رایه چې موږ مجبوري ده میدان چې تعویز رویست خو میدان خلاص شو پیریانو خاطر شو ورته خاطر شو چې تعویز رویست بیا تاسو د سره بازار بو ها څه فیصله کو دا پردو کنه پردو ها نه پرګدو سمنو داسې سمنو داسې او چا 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 څنګه و دا را سره وسایا رمخ شو مو ته باندې ها دوی یا خبر تیار ہو اسلام کے داخلے کو اسلام کے داخلے کو کھانا اسلام کے نہ داخلے کو واپس ہو ہاں وعدہ کو چمنگ وعدہ کو سلیمان علیہ السلام پہ خدائے باندھے اور پہ پل مذہب دین باندھے دین باندھے چبیا بدار کلا نہ راجو انہیں پہ تکلیف فرقو کدو کا میں کھڑے ہوا بیا بڑا سر سخت نہ سخت ظلم کہے وعدہ کدو کا کلمہ باندھے اسلام کے داخل کم بیا اسلام کو نہ داخلے گے ہاں
کریمه ته نه مجبوره کېږو، خو یو خبره مې واوره، که بیا مې د ده په بدن کې ګیر کړې زه بیا تا ته خپل بیا به زه تا ته خایم ښه چې کافر څنګه وي او مسلمان څنګه وي، بیا به زه تاسو نه تیزونه وباسم. واچوه ګوته ګوته زه راوځم چې شابه خنجدان، واچوه ګوته ګوته څلور وړه وځې چې په پاکستان کې ګیر کوم مر کوم دي وځې به د ملک نه وځې شابه وځه پرېږې وځه. څنګه بدن دی؟ خدای خلک دولی دل چیرته راغلی؟ سپک شو دروند خو نه دی، مخکې دروند وو، مخکې در باندې څه شو؟ دروند وو، اوس سپک شوې. بسم الله ورته وایم.